الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي للحق والماحي للباطل، وعلى آله وأصحابه الذين هم بارزوا بالإسلام على خلاف ما عليه الضالون. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. صدق الله العظيم. زمنګ د نن ورځې د ترجمې شروع، اتمه سپاره، سورة انعام، 137 آیت. درنو اوریدونکو، په دې آیت کې هم رد دی په نظر د غیر الله باندې چې ځینې ظالمان، ځینې جاهلان خپل اولاد د غیر الله په نوم باندې نظر کوي او هغه بیا یا منجورانو ته یا ملنګانو ته بخي چې دا قتل حکمي دی، او کله کله خو د غیر الله په نوم باندې اولاد هم ذبحه کوي چې دا په شیعګانو او په هندوانو کې موجود دی، یا د زیارتونو په نامه باندې یا د پیرانو په نامه باندې خپلې لورګانې د هغوی منجورانو او د هغوی مسیانو ته بخي او په نکاح ورکوي چې دا شرک دی او دا نکاح فاسده ده. نو ځکه الله رب العزت فرمایي: وکذلک دغسې زینه لکثیر من المشرکین، ښایسته کړی دی ډیرو مشرکانو ته قتل اولادهم، وژل د بچو خپلو. چا؟ شرکاؤهم، محبت د شریکانو د دوی. مراد د دینه محبت د معبودانو باطله و دی، یا مراد د دینه هغه فاسد منجوران دي. لیردوهم، د دې دپاره چې هلاک کړي دوی، ولیلبسوا علیهم، او ګډ وډ کړي په دوی باندې دینهم، دین د دوی. لیردوهم کې اشاره ده چې نظر د غیر الله سبب د اور د جهنم دی، او د دین نه مراد دین د اسلام دی چې خلق پیدا شوي دي په هغې باندې، یا مراد د دې دین نه دین د ابراهیم او اسماعیل علیهم الصلاة والسلام دی چې مشرکین عرب د هغې دعوا کوله. ولو شاء الله ما فعلوه، که غوښتی الله تعالی نه به وی کړی دوی دا کار. فذرهم، نو پرېږده دوی، وما یفترون، سره د هغه څه چې دروغ جوړوي دې سره پرېږده. دوی خو دا هر څه وایي چې موږ ته الله دا ویلی دي، خو دوی پرېږده سره د هغو دروغو چې دوی یې جوړوي. آخرت کې به الله رب العزت د دوی جزا ورکوي. وقالوا هذه انعام وحرث حجر لا یطعمها الا من نشاء بزعمهم. دا هم رد دی په تحریماتو د غیر الله باندې، او د هغې درې قسمه ذکر کړي دي. اول، هذه انعام وحرث حجر. دویم، وانعام حرمت ظهورها وانعام لا یذکرون اسم الله علیها. نو الله فرمایی: وقالو، دوی وایي، هذه انعام، دا څاروي، وحرث او فصل، حجر منع دي، لا یطعمها، نه بخوري دا الا من نشاء، مگر هغه څوک چې موږ یې غواړو بزعمهم په ګمان د دوی کې. ګورئ، تحریم د خپل د طرفه کوي، الله دا په دوی باندې نه دي حرام کړي. وانعام، دویم قسمې، څاروي، حرمت ظهورها، چې حرام شوي دي شاګانې د هغوی دپاره د سورلي. ځینې داسې څاروي به د دوی ول چې په هغو باندې به سورلي دوی حرامه ګڼله. وانعام، او څاروي، لا یذکرون اسم الله علیها، چې نه یادوي نوم د الله تعالی په هغې باندې. دا ټول افتراء علیه، یوازې دروغ جوړول دي په الله تعالی باندې. حرمت ظهورها، سورلي کول، بار راوړل چې په هغې باندې منع کړي دي، هغه بحیرې، صائبې او حام دي. او دا ټول کارونه چې دوی کوي افتراء علیه، یوازې دروغ جوړول دي په الله تعالی باندې. خو الله څه وایي؟ سیجزیهم،
زر دی سزا به ورکړي دوی ته الله رب العزت بما کانو یفترون په سبب د هغې چې دوی څه دروغ جوړوي څه دروغ چې په الله باندې جوړ کړي دي الله رب العزت به د دوی جزا په آخرت کې دوی ته ورکوي. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا. دا هم رد دی په تحریم د غیر الله باندې، یعنی د بعضو څاروو بچي به ژوندي پیدا شول نو هغه به دې ظالمانو په زنانو باندې حرام ګڼل چې تاسو د دې نه خوړلی نشئ، چې په دې سره زنانو ته ډیر تکلیف او ډیر ضرر و. او که به څاروی مړ پیدا شه د غوا نه یا د اوښې نه نو بیا به په هغې کې د ظالمانو هغو زنانو ته برخه ورکوله. دا ټول تحلیل او تحریم د ظالمانو د خپل طرف نه کول بیا به نسبت الله ته کوه. نو الله فرمایي وقالو دوی وایي ما فی بطون هذه الانعام هغه څه چې په ګېډو د دې څاروو کې دي خالصة لذکورنا خالص دي نارینهو زموږ لره، یعنی هغه بچی او پوی چې د دې څاروو په خیټه کې دي دا خالص دي زموږ نارینهو لپاره. ومحرم او حرام دي علی ازواجنا په ښځو زموږ باندې. وان یکن میتة او کوي مردار بچی فهم فیه شرکاء نو دوی په هغې کې برابر شریک دي. په ژوندي کې به یې زنانهو ته حصه نه ورکوله اما په مردار کې به یې ورکوله. الله رب العزت فرمایي سیجزیهم زر دی سزا به ورکړي دوی ته الله رب العزت وصفهم د غلط بیان د دوی. کومه غلط بیان چې دوی کړی دی د دې جزا به الله رب العزت دوی ته په آخرت کې ورکوي. انه حکیم علیم یقینا الله رب العزت حکمتونو والا دی او هغه په هر څه باندې پوه دی. قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفها بغیر علم. دا آیت د نظر د غیر الله او تحریم د غیر الله دواړو سره متعلق دی او د هغې درې وجوه الله رب العزت ذکر کړي دي. یو صفحه، دویم غیر علم او دریم افترا او په هغې درې حکمونه مرتب کړي دي. اول خسران، دویم ضلال، دریم عدم اهتدا. خسران خو ځکه دی چې اولاد نعمت عظیمه دی او په قتل د هغې سره لوی نقصان حاصلیږي هم د دنیا او هم د آخرت. او ضلال ګمراهي خو ځکه ده چې بې دلیله او بې علمه کار کړی. او عدم اهتدا ځکه ده چې افترا ده په الله تعالی باندې نو کله هم دوی لار نشي موندلی. الله فرمایي قد خسر الذین یقینا تاوانیان دي هغه کسان قتلوا اولادهم چې وجلی دي بچی خپل سفها بغیر علم په کمعقلتیا بغیر د پوهې او بغیر د دلیل نه. وحرموا ما رزقهم الله او حرام کړي دي هغه څه چې ورکړي حلال کړي الله تعالی دوی ته افتراء علی الله د وجې د دروغو جوړولو نه په الله تعالی باندې. ځکه دا ظالمان بیا نسبت د دې تحلیل او تحریم چاته کوي؟ الله ته کوي. قد ضلوا یقینا دوی ګمراه دي وما کانوا مهتدین او نه دي دوی هدایت والا چې ګمراه شو نو هدایت به د کم ځای نه شي. وهو الذي انشأ جنات معروشات وغیر معروشات. دا دلیل عقلی دی د پاره د رد د شرک فیلی او دا شرک په فصلونو او څاروو کې اکثر وي نو دلیلونه هم د دې دواړو قسمونو سره متعلق ذکر کوي. نو الله فرمایي وهو الذي الله تعالی هغه ذات دی انشأ جنات چې پیدا کړي دي باغونه معروشات. معروشات هغه چې غوړېدلي دي په مخ د ځمکه لکه خټکی، هندوانه یا د انګورو بعضې قسمونه. وغیر معروشات او هغه قسم چې هغه په ځمکه باندې نه دي غوړېدلي بلکې په خپله ګنډه باندې هغوی ولاړ دي او دا خو ډېر قسمونه لري. همدارنګه الله پیدا کړي والنخله کجورې والزرع او فصل مختلفا اکله چې مختلف دي میوې د هغه. والزیتونه همدارنګه الله پیدا کړي زیتون والرمانه او انار. دا زیتون د دې نه تیل راوځي او د انار د اکثر د دوایي دپاره استعمالیږي. متشابها چې یو شان دي دا زیتون او انار په پاڼو کې. د زیتون او د انارو پاڼې یو شی دي. وغیر متشابه او نه دي یو شان په میوه کې. میوه د هغې انار او د دې میوه څه شی؟ زیتون. کلو من ثمره
دا امر پاره د اباحت دی. خورئ د میوو د هغې نه اذا اسمره چې کله میوه وکړي. و آتو حقه او ورکوئ حق د الله تعالی یوم حصاده په ورځ د شکولو د هغې کې. ورکوئ حق د الله تعالی په ورځ د لو کولو او په وخت د شکولو د هغې کې. دا د حصاده قید کې اشاره ده چې هغه فصل او میوه چې په لاس حاصل شي او مخکې هلاک شوي نه وي نو په هغې کې حق د الله تعالی واجبیږي. ولا تصرفو اسراف او زیاتی مه کوئ. انه لا یحب المسرفین یقینا الله تعالی نه خوښوي زیاتی کوونکي مشرکان. اسراف نه مراد شرک دی، یعنی دا فصلونه او میوې په نظر د غیر الله سره مه ورکوئ او تحریم پکې د ځان نه مه کوئ. علامه ابن جریر لیکي هر هغه چې مخالف وي د امر د الله تعالی نه نو هغه مسرف دی. ومن الانعام حمولة وفرشا دا بل دلیل عقلی دی د پاره د رد د شرک فعلی او انشاء لفظ پکې پټ دی، یعنی الله تعالی هغه ذات دی چې پیدا کړي دي من الانعام د څاروو نه حمولة باروړونکي، هغه څاروي چې بار ورباندې اچول کیږي او د ځمکې نه اوچت وي لکه اوښان شول، اسونه شول، کچرې شوې، خره شول. و فرشن همدارنګه الله رب العزت هغه ذات دی چې پیدا کړي دي د څاروو نه چیت او پست قد والا لکه ګډې او بیزې شوې چې هغوی بار نشي وړی او ځمکې ته نږدې وي، یا دې ته ځکه فرش وایي چې د هغو د څرمنو نه فرشونه جوړیږي. کلو مما رزقکم الله خورئ د هغې نه چې حلال کړي دي تاسو لره الله رب العزت، یعنی د ځان نه پکې تحریم مه کوئ. ولا تتبعو او تابعداري مه کوئ خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان. انه لکم عدو مبین یقینا الله رب العزت فرمایي چې شیطان تاسو لره دشمن ښکاره دی. ولا تتبعو دا مطلب دی چې د غیر الله په نوم مه نظر کوئ، ځکه که تاسو د غیر الله په نوم باندې نظر وکئ نو په دې صورت کې تاسو د شیطان د قدمونو تابعداري کوئ. 8 ازواج من الدأن 2 ومن المعز 2 دا بل دلیل عقلی دی. 8 بدل دی د حمولتن او فرشن او تفصیل په طریقه د لف نشر غیر مرتب سره دی. او ازواج جمع د زوج ده، هر هغه څیز چې د هغې سره د هغه د جنس نه ملګری وي نو زوج یوه ته هم ویلی شي. دلته دا معنا مراد ده او د دې سره طلب د دلیل ده د مشرکانو نه. حاصل دا دی چې تاسو چې دا بعضې څاروي په ځان باندې حرام ګڼئ، آیا د دې حرمت سبب د ذکورات نارینهوالی دی او که سبب انوثات او زنانهوالی دی او که په رحم د مور کې زیږېدل دي؟ نو که اول سبب وي نو بیا ټول نارینه څاروي حرام شول، او که دویم سبب وي نو بیا ټول مؤنث څاروي حرام شول، او که دریم سبب وي نو بیا خو ټول څاروي نر او ښځې ټول حرام شول. نو تاسې پکې فرق ولې کوئ چې بعضې حرام ګڼئ او بعضې حلال؟ دا طلب د دلیل عقلی و لیکن هغه د دوی سره نشته دی. نو ځکه الله فرمایي 8 ازواج 8 جوړې من الدأن 2 د ګډو نه 2 یو نر یو ښځه. ومن المعز 2 او د بیزو او د چیلو نه 2 یو نر یو ښځه دا 4 شول. قلت ورته ووایه الذکرین آیا دا 2 نران حرام کړي دي الله تعالی امیل انثیین یا 2 ښځې او 2 مادې الله حرامې کړي دي؟ الله په تاسې باندې پسه او پیس حرام کړی یا ګډه او بیزه؟ امشتملت علیه ارحام الانثیین او که هغه شی چې مشتمل دی په هغې باندې رحمونه د میندو د دوی. نبئونی خبر کئ ما بعلم په دلیل سره ان کنتم صادقین که تاسو رښتینې یاستئ او دې ظالمانو سره هیڅ کم دلیل نشته. نبئونی بعلم دا طلب د دلیل نقلی دی ځکه مراد د علم نه هغه حکم دی چې معلوم وي په وحی سره د طرف د الله تعالی نه. دا معنا د علم ده په شرع کې. ومن الابل 2 دا به واورو درنو اوریدونکو خو د یوې دمې نه وروسته. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. ومن الابل 2 او د اوښانو نه 2 یو اوښ او بله اوښه چې دا 6 شول. ومن البقر 2 او د غوایانو نه 2 یوه غوا او بل غوایه چې دا 8 شول.
قلت ورته ووایه الذکرین آیا دوه نران اوښ او غویه حرم کړي دي الله تعالی ام الانثیین یا دوه ښځې چې هغه اوښه او غوا د الله حرام کړي ام اشتملت علیه ارحام الانثیین یا هغه شی چې مشتمل دی په هغې باندې بچهداني او رحم د میندو چې هغه غوا او اوښه ده کوم یو یې در باندې حرام کړی ام کنتم شهداء یا وی تاسو حاضر اذ وصاکم الله بهذا کله چې حکم درکوو تاسو ته الله تعالی په دې سره فمن ازلم ممن افترى على الله کذبا په دې سره زورنه د هغه مشرک ته چې نور خلک هم شرک ته رابلي لکه عمر بن لحیب بن قمعی خزاعي چې عربو ته اول دې ظالم شرک راوړی و او علامه شربینی ویلي په دې وعید کې هر هغه څوک داخل دي چې په دین د الله تعالی کې هغه څیز داخل ګڼي کوم چې د الله رب العزت د دین نه وي فمن ازلمو نو څوک ډیر لوی ظالم دی ممن افترا د هغه چانه چې جوړوي علی الله کذبا په الله تعالی باندې دروغ لیضل الناس بغیر علم د دې دپاره چې ګمراه کړي خلکو لره بغیر د علم او بغیر د پوهې نه ان الله یقینا الله تعالی لا یهدی القوم الظالمین توفیق نه ورکوي قوم ظالمانو او قوم عنادیانو ته هغو ته کله هم الله هدایت نه کوي قل لا اجد فيما اوحي الي محرما دا هم رد دی په تحریمات د غیر الله باندې په دلیل د وحی سره وروسته د دلیل عقلی نه چې مخکې معلومه شوه چې د مشرکانو د تحریم دلیل عقلی او نقلی نشته نو اوس الله رب العزت فرمایي چې د الله تعالی په وحی کې هم نشته دی نو الله فرمایي قلت ورته ووایه لا اجدو نمومم زه فیما اوحی الی په هغه وحیه کې چې شوې ده ماته محرما حرام کړی شوی د هغه نه چې تاسو یې حرام ګڼئ علی طاعم په یو خوړونکي یطعمه چې خوري هغې لره الا ان یکونه میتة مګر چې وي مرداره خو بیا حرام دی خو تاسو ظالمانو حلال څیزونه په ځان باندې حرام کړي دي او دمن یا وینه وي دم حرامه ده مسفوحا چې بیول شوي وي او لحم خنزیر یا غوښه د خنزیر فانه رجس نو یقینا دا پلیت دی دا ضمیر خنزیر ته راجع دی نو معلومه شوه چې ذات د خنزیر پلیت دی اگر چې ژوندی وي او فسقا یا وی یو څیز ویستونکی د ایمان نه اوهل لغیر الله به چې آواز شوی وي د نظر د غیر الله په هغې باندې فمن اضطر په څوک چې ناچاره شو غیر باغن چې نه وي زیاتی کوونکی په بل باندې ولا عادن او نه و ډېر خوړونکی فان ربک غفور رحیم نو یقینا رب ستا بخښنه کوونکی او رحم کوونکی دی تاسې خو ډېر څیزونه په ځان باندې حرام کړي دي خو د هغو حرمت په وحیه کې نشي موندلی بلکې په وحیه کې حرمت د مرداري شته په وحیه کې حرمت د دم مسفوح شته په وحیه کې حرمت د غوښې د خنزیر شته او په وحیه کې حرمت د هغه څه دی چې په هغه باندې آواز له غیر الله شوی یعنی د غیر الله په نوم باندې هغه ذبحه شوی وي خو په وخت د مجبوري کې که څوک خوري دومره به شي چې هغه د مرګ نه بچ کي زیاتی به نه کوي نو تاسې ظالمان ولې په ځان باندې حلال څیزونه حراموئ وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما دا جواب د دې یو سوال هغه سوال دا دی چې اوښ او وازګې هم الله تعالی حرامې کړي دي نو تاسې ولې حلالې ګڼئ دا د مشرکینو له طرفه سوال دی په مسلمانانو باندې جواب دا دی چې دا خو صرف په یهودیانو باندې د هغوی د ظلم د وجې نه الله رب العزت حرام کړي دي په بل چا باندې دا حرام نه دي خو هغو ظالمانو به بیا داسې کړل چې دغه اوښ او وازګې چې الله په هغوی باندې حرامې کړې وې هغه به یې راواخیستل او د هغو نه به یې غوړي جوړ کړل حیله به یې وکړه بیا به یې هغه په بازارونو کې خرڅول وعلى الذین هادو او په هغو کسانو چې یهودیان دي حرمنا کل ذی ظفر حرام کړي دي منګه هر یو نوکونو والا څاروی لکه اوښه شترمرغ او بطه ومن البقر او د غوایانو نه والغنم او د ګډو بیزو نه حرمنا علیهم حرام کړي دي موږ په دوی باندې شحومهما وازګې د هغوی
الا ما حملت ظهورهما مګر هغه څه پورته کړي وي شاګانو د هغوی کومه وازګه چې د دوی په شا باندې وي هغه حرامه نه ده او الحوایا یا هغه وازګه چې پورته کړې وي کلمو د دوی هغه هم په دوی باندې حرامه نه وه نور عامې وازګې په دوی باندې حرامې وي او مختلط بعزم یا هغه وازګه چې یو ځای وي د اډوکو سره دا هم حرامه نه وه لکن عامې وازګې په دوی حرامې وي ذلک جزیناهم دا بدله او سزا ورکړه موږ دوی ته ببغیهم په سبب د ظلم د دوی و انا لصادقون او یقینا موږ خامخه رښتیني یاستو فان کذبوک فقل ربکم ذو رحمة واسعة په دې آیت کې تسلی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته که دوی د ستا تکذیب کوي نو ته صبر کوه اگر که الله رب العزت فراخ رحمت والا دی چې عذاب وروسته کوي په مهلت ورکولو سره په مؤمنانو باندې لیکن قهر او غضب والا هم دی په مجرمانو باندې فان کذبوک پس که دوی دروغجن وایي تا ته فقل ربکم ذو رحمة واسعة نو ووایه چې رب ستاسو خاوند رحمت دی فراخه ولا يرد باسه او نشي واپس کیدی عذاب د هغه عن القوم المجرمین د قوم مجرمانو نه چې کله عذاب د الله رب العزت راغی بیا هغه د مجرم قوم نه واپس کیږي سیقولو دا رد دی په دلیل د مشرکانو باندې هغوی ویل چې موږ شرک اعتقادي یا شرک عملی چې کوو نو په دې باندې الله رب العزت راضي دی ځکه چې هر څه د هغه په خوښې سره دي دا د دوی عقیده وه چې کل شیء بمشیت الله یا دا الزاما ویل مؤمنانو ته چې تاسو وایئ چې هر څه د الله تعالی په مشیت سره دي نو موږ چې شرک کوو دا د الله رضا ده الله رب العزت د دوی د دې دعوا نه درې جوابونه کوي اول جواب په کذالک کذبه باندې دویم جواب په قل هل عندکم باندې او دریم جواب په دې قول سره ان تتبعون الا الظن نو الله فرمایی سیقول الذین اشرکوا خامخا وایي مشرکان لو شاء الله که غوښتی الله تعالی ما اشرکنا نو شرک به نه وی کړی موږ ولا آباؤنا او نه پلارانو زموږ ولا حرمنا من شیء او نه به حرام کړی وی موږ هیڅ الله رب العزت ورته ځواب ورکوي کذالک کذب الذین من قبلهم دغسې نسبت د دروغو کړی و توحید ته هغو کسانو چې مخکې د دوی نه و حتی ذاقو باسنا تر دې چې وڅکه دوی عذاب زموږ الله تبا کړل قل هل عندکم دا دویم جواب آیا شته تاسو سره من علم څه دلیل یعنی څه دلیل یقیني په دې باندې پیش کړئ او هغه دوی ظالمانو سره نشته فتخرجوه لنا نو راښکاره یې کړئ موږ ته ان تتبعون دا دریم جواب تابعداري نه کوئ تاسو الا ظن مګر د ګمان تاسو د ګمان او اټکل خبرې کوئ او ګمان او اټکل خبرې خو څه دلیل نه دی و ان انتم او نه تاسو الا تخرسون مګر په توک او اټکل کارونه کوئ د ستاسو خبرې په ګمان باندې بنا دي او ستاسو کارونه ټول اټکل او ټول په توک باندې بنا دي او هغه خو څه دلیل نشي کیدلی قل فلله الحجة البالغة فلو شاء الله لهداكم اجمعین دا بیان د دلیل یقیني دی په توحید باندې چې هغه د کتابونو نازلول او د رسولانو رالیږل دي نو الله فرمایي قل ته ورته ووایه فلله الحجة البالغة پس خاص الله تعالی لره دلیل پوره دی فلو شاء لهداکم اجمعین پس که غوښتی الله تعالی خامخا هدایت به یې کړی وی تاسو ټولو ته خو الله رب العزت د ستاسو هدایت نه دی غوښتی قل هلم شهداءكم الذين يشهدون ان الله حرم هذا دا طلب د دلیل دی د دوی د علماو نه او هذا په دې کې اشاره ده هغه څه ته چې په 138 او 139 آیت کې تیر شه نو الله فرمایي قل ته ورته ووایه هلمه راوړئ شهداءکم علما خپل الذین هغه کسان یشهدون چې بیان کړي ان الله حرم هذا چې بېشکه الله تعالی حرام کړي دي دا تاسو خو نسبت د تحریم الله رب العزت ته کوئ خو خپل علما راولئ چې دا ګواهي ورکړي چې دا الله حرام کړي دي الله پیغمبر ته وایي فان شهدو نو که دوی بیان وکړه بې دلیله نسبت الله ته د تحریم وکړه فلا تشهد نو ملګرتیا مه کوه معهم د دوی سره ته شاهدي مه ورکوه ولا تتبع اهواء الذین کذبوا
او مطابق کېږه د خواهشاتو د هغو کسانو چې دروغجن ګڼي بآیاتنا آیتونه زمونږه والذین لا یؤمنون بالآخرة او هغه کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې وهم بربهم یعدلون او دوی د خپل رب سره نور خلک برابر ګڼي الذین کذبوا دا درې اصول د کفر دي تکذیب د آیتونو لکه چې الله وی الذین کذبوا بآیاتنا دویم انکار د قیامت والذین لا یؤمنون بالآخرة او دریم شرک لکه چې الله رب العزت فرمایی وهم بربهم یعدلون او د دوی دین په خواهشاتو باندې بنا دی چې کله دین په خواهشاتو بنا دی کله هم د دوی تابعداري مه کوه قل تعالو د دې آیت نه واخله تر آخره پورې دریم باب دی د دې حصې نه په دې کې ذکر د شپږو حرامو او 15 حکمونه دي چې د هغې نه خلاف کول حرام دي بیا دلیل نقلی د کتاب د موسی علیه الصلاة والسلام نه دی بیا ترغیب قرآن ته دی دپاره د دفع کولو د عذرونو بیا تخویف دنیوي ده او زورونه د مخالف ته او آخر کې بیان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی په رد د شرک او اختتام په ترغیب سره دی نو الله رب العزت فرمایي قل تعالو یعنی دې خلکو ته ووایه چې تاسو کوم څیزونه په ځان حرام کړي دي هغه حرام نه دي بلکې دوی ته د الله تعالی محرمات بیان کړئ او علامه قرطبي لیکلي چې په ټولو علماو باندې د دې محرماتو بیان کول لازم دي او تعالو کې اشاره ده چې دا منل سبب د علوه او رفع دي او ابن ابي حاتم مرفوع روایت کړی دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې درې آیتونو باندې د صحابه کرامو بیعت اخیستلو نو الله فرمایي قلت ورته ووایه تعالو راشئ اتلو چې بیان کړم ما حرم ربکم هغه شی چې حرام کړی دی رب ستاسو علیکم په تاسو باندې هغه څه دي دا الله تشرکو چې شرک مه ګڼئ به شریک مه ګڼئ به د هغه سره شیئا هیڅ شی دا حرام دی وبالوالدین احسانا او دا یې ویلي چې د خپل مور و پلار سره نیکي کوئ ولا تقتلو او مه وژنئ اولادکم بچی خپل من املاق د وجې د ولګې ولا تقتلو دا قتل درې قسمه دی اول قتل حقیقي لکه چې مشرکانو د جاهلیت په زمانه کې خپل اولادونه وجل دویم قتل په طریقه د اسقاط حمل او ضبط سره چې هغه داسې ګولۍ وخوري یا رحم بالکل عملیات کړي دریم قتل حکمي یعنی د دین د علم نه محرومه کول او د دنیا په علمونو او کارونو کې مشغوله کول د پاره د رزق ګټلو او په دې آیت کې منع ده د غریبانو خلکو چې د خپلې روزي د غم د وجې نه بچي قتل کول او صورت بني اسرائیل 11 آیت کې منع ده د مالدارو خلکو چې بچي یې د دې وجې نه وژل چې دوی به روزي د کم ځای نه خوري د دې وجې نه دلته من املاق ویلی دي چې فقر فی الحال موجود وي او صورت اسرا کې خشیت املاق ویلی دي چې مالدار وي خو د فقیري د راتلو یېره کوي او د خپل بچیان وژني ولا تقتلوا اولادکم مه وژنئ بچی خپل من املاق د وجې د ولګې نه نحنو نرزقکم موږ رزق درکوو تاسو ته و ایاهم او دوی ته ولا تقربوا الفواحش او مه نږدې کیږئ بدو کارونو ته فحشا ته ما ظهر منها هغه څه چې ښکاره وي د دې نه وما بطنه او هغه چې پټ وي یعنی ښکاره او پټه ګناه دواړه پرېږدئ ولا تقتلوا نفس التي حرم الله الا بالحق او مه وژنئ نفس یو انسان هغه څه چې حرام کړي دي الله تعالی مګر په حق او جرم شرعي سره چې څوک یې وژلي دي بیا قصاص کړئ ذالکم وصاکم دا پوه حکم درکوي تاسو ته الله تعالی به په دې سره لعلکم تعقلون د دې دپاره چې د عقل نه کار واخلئ الله دا در باندې حرام کړي دا حکمونه تاسو ته کوي تاسو نسبت د تحریم او د تحلیل الله ته د ځان نه مه کوئ نور به واورو درنو اوریدونکو خو د یوې دمې نه وروسته درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ ولا تقربوا مال اليتیم الا بالتي هي احسن دا کارونه مشرکانو هم منل چې دا ښه اخلاق دي لیکن بیا به د هغې خلاف کوه نو ځکه الله رب العزت د دې آیت په پای کې ورته لعلکم تذکرون وایي یعنی د دې کارونو ښایست مه هیروئ الله فرمایي ولا تقربو مه نږدې کیږئ مال الیتیم مال د یتیم ته الا بالتي مگر په هغې طریقه هي احسن چې هغه ښایسته وي
او ساتنه کوئ د یتیم د مال حتی یبلغ اشده تر هغې پورې چې ورسي دوی ځواني خپلې ته و اوفوا الکیل والمیزان او پوره کوئ پیمانه او تل او تول کوئ بالقسط په عدل سره په انصاف سره. لا نکلف نفسا دا جملې معترضه ده چې په دې احکامو باندې عمل کول ستاسو د طاقت نه بهر نه دي نو مخالفت مه کوئ، یا په دې کې تسلي ده یعنی خپل وس صرف کوئ او د وس نه چې بهر شي نو هغه الله تعالی معاف کوي. لا نکلف نفسا تکلیف نه ورکوو من هیڅ یو تن ته الا وسعها مگر په قدر د وس د هغه. و اذا قلتم او کله چې وینا کوئ، قول عام دی که په فیصله کولو کې وي یا شهادت یا دعوت او تبلیغ وي فعدلو نو انصاف کوئ. ولو کان ذا قربه اگر که وي وینا کړی شوی خپلوان ستاسو، چاته چې وینا کوئ که هغه هم ستاسو خپلوان وي خپل وینا کې به د انصاف نه کار اخلئ. وبعهد الله اوفو او لوز د الله تعالی پوره کوئ. ذالکم وصاکم به دا حکم در کوي تاسو ته په دې سره لعلکم تذکرون د دې دپاره چې یاد وساتئ تاسو. وان هذا صراطی مستقیما دی آیت کې یو امر او یو نهی ده نو الله فرمایي پوه شئ چې دا قرآن لاره زما ده مستقیما برابر. امر فتبعوه نو تابعداري کوئ د دې، نهی ولا تتبعوا سبلا تابعداري مه کوئ تابع کیږئ مه د نورو لارو فتفرق بکم عن سبیله پس ګډ وډ به کړي تاسو د لارې د هغې نه. ذالکم وصاکم به دا حکم در کوي تاسو ته په دې سره لعلکم تتقون د دې دپاره چې تاسو متقیان شئ او د الله رب العزت نه ویریږئ. ثم آتینا موسی الکتاب دا دلیل نقلی د کتاب د موسی علیه السلام نه دی چې په هغې کې هم دا اوامر او نواهی ذکر دي. ثم آتینا بیا دا هم واورئ چې ورکړی دی موږ موسی الکتابه موسی علیه السلام ته کتاب مخکې د قرآن نه تماما علی الذي د پاره د پوره کولو د نعمت په هغه چا احسنه چې نیک عمله دی. و تفصیلا او تفصیل لکل شیء د هر ضروري خبرې د دین و هدن و رحمتا او هدایت دی او رحمت دی. لعلهم بلقاء ربهم یؤمنون د دې دپاره چې دوی په ملاقات د رب خپل ایمان ولري. اشاره ده چې کتاب د الله تعالی سره تعلق ساتل سبب د پوخوالي د ایمان دی په قیامت باندې. وهذا کتاب انزلناه دا ترغیب دی قرآن ته په ذکر د دوو صفاتو د قرآن او دوه اوامر او یو حکمت. نو الله فرمایي وهذا کتاب دا کتاب انزلناه نازل کړی دی موږ مبارکن برکت والا دی. امر فتبعوه تابعداري کوئ د بل امر. واتقو او ویریږئ. حکمت لعلکم ترحمون د دې دپاره چې په تاسو رحم وکړی شي. ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا دا دفعه د اول د عذر ده. د دوی عذر به دا چې کتابونه خو په دوه ډلو زموږ نه مخکې نازل شوي چې هغه یهود او نصارا ول چې یهودو ته تورات او نصاراو ته انجیل ورکړی شوی و او موږ د هغوی د لوستلو نه غافل یو ځکه چې هغه په عجمي ژبې سره و یا سریاني و یا عبراني ول او موږ خو په هغې باندې نه پوهیږو. او بل دا چې هغوی به هغه پټول عامو خلکو ته به نه بیانول. نو الله رب العزت وایي که تاسو دا عذر پیش کوئ خو قرآن ما تاسو ته نازل کړی و هذا کتاب انزلناه مبارک فاتبعوه واتقوا لعلکم ترحمون. د ستاسو دا عذر نه دی. دا کتاب هم ځکه نازل کړی ان تقولو د دې دپاره چې ونه وایئ انما انزل الکتاب چې یقینا نازل کړي شوي دي کتابونه على طائفتین په دوه ډلو باندې من قبلنا زموږ نه مخکې وان كنا عن دراستهم لغافلون او یقینا منګه وو د لستلو د دې نه بېخبره. او تقولو دا دفعه د دویم عذر ده. او تقولو یا دا ونه وایئ لو انا انزل علینا الکتاب که نازل شوی وای په موږ باندې کتاب لکنا اهدا خامخا وای به موږ ښه لارموندونکي منهم د دوی نه. نو الله دفع کوي فقد جاءکم نو یقینا راغلی دی تاسو ته بینة واضح بیان من ربکم د طرف د رب ستاسو نه وهدن او هدایت ورحمة او رحمت
فمن ازلمو په څوک ډیر لوی ظالم دی ممن کذب بآیات الله د هغه چانه چې دروغجن ګڼي آیتونه د الله تعالی وصدف عنها او مخ ګرځوي د هغې نه سنجزي الذین یصدفون عن آیاتنا زر دی سزا به ورکړو هغو کسانو ته چې مخ ګرځوي د آیتونو زموږ نه سوء العذاب بد عذاب بما کانو یصدفون په سبب د دې چې دوی مخ ګرځوي د الله رب العزت د کلام نه او واضح بیان نه نو دوی ته به الله رب العزت په آخرت کې جزا ورکوي قل هل ینظرون دایره د عذاب دنیوي ده تکذیب کوونکو او اعراض کوونکو د قرآن ته یعنی دوی ته دلیلونه بیان شول او قرآن هم دوی ته راغی لیکن دوی یې نه مني بلکې انتظار کوي د عذاب او د مرګ چې کله راشي بیا به ایمان راوړي لیکن هغه وخت ایمان نه قبلیږي نو الله رب العزت فرمای هل ینظرون نه کوي انتظار دوی الا ان تأتیهم الملائکتو مگر د دې چې راشي دوی ته ملائک د مرګ یا د عذاب او یأتی ربک یا راشي رب ستا د خپل شان مطابق دا د متشابهاتونه دی او یأتی بعض آیات ربک یا راشي بعضې نښې د عذاب د رب ستا یوم یأتی په کومه ورځ چې راشي بعض آیات ربک بعضې نښې د عذاب د رب ستا لا ینفع نفسا ایمانها نفع به نه ورکوي هیڅ نفس ته ایمان راوړل د هغه لم تکن آمنت من قبلو چې نیوي راوړی ایمان مخکې د دې نه او کسبت فی ایمانها خیره یا نوی کړي په حال د ایمان کې نیکی او کسبت فی ایمانها خیره یو معنا دا ده چې فایده به نه ورکوي یو نفس ته عمل د خیر یعنی توبه کول چې نیوی کړي په حال د ایمان کې خیر چې په حال د ایمان کې توبه نه کړي نو چې کله د الله رب العزت عذاب راشي که په دې وخت کې څومره توبې کوي دا توبه به دې ته ګټه ونه رسوي نو تقدیر عبارت به داسې وي او نفسا لا ينفعها كسب عمل الخير لم تكن كسبت في ایمانها خیرا د علامه ابن کثیر ذکر کړي دویمه معنا دا ده چې فایده نه ورکوي ایمان بالکل کله چې ایمان یې نوي راوړی مخکې د دې نه یا ایمان به فایدې کامله نه ورکوي کله چې نوي کړی په حال د ایمان کې نیک عمل کله چې ایمان نه راوړی خو د الله رب العزت عذاب راشي نو که په دې وخت کې څومره ایمان راوړي دا ایمان به دې ته کومه ګټه نه ورکوي یا به ایمان فایدې کامله نه ورکوي کله چې نوي کړی په حال د ایمان کې نیک عمل کامله فایده دا ده چې بغیر د عذاب نه جنت ته داخل شي قل ته ورته ووایه انتظرو انتظار کوئ د الله د عذاب انا منتظرون موږ هم انتظار کوونکي یو تاسو هم انتظار کوئ موږ به کوو چې د الله رب العزت عذاب په چا باندې راځي ان الذین فرقوا دینهم دې آیت کې زورنه ده هغه چاته چې قرآن او سنت یې پرېښوده او مختلفې ډلې شوې نو الله فرمایي ان الذین یقینا هغه کسان فرقوا دینهم چې توکړې کړی دی دین خپل وکانو شیعه او دوی ډلې وې مختلفې لست منهم نه یې ته د دوی سره فی شیئن په هیڅ تعلق لرلو کې انما امرهم الی الله یقینا معامله د دوی الله تعالی ته سپارلې شوې ده ثم ینبئهم بیا به خبر ورکړي دوی لره بما کانو یفعلون په هغو کارونو چې دوی یې کوي الله رب العزت به بیا خبر ورکړي چې دوی لپاره جزا ده او که سزا ده من جاء بالحسنة دا تفصیل د جزای اخروی دی یعنی ډلو ته اعتبار نشته بلکې اعتبار حسنه او سیئې ته دی من جاء بالحسنة چا چې راتلل وکړه په نیک عمل سره فله عشر امثالها نو د لره لس چنده ثواب د هغې دی یوه نیکي وکړه الله رب العزت تاسو ته د لس نیکیو ثواب درکوي دا د الله رحم دی ومن جاء بالسیئة او چا چې راتلل وکړه په بد عمل سره فلا یجزا نو سزا به نه ورکول کیږي الا مثلها مگر د هغې په شان چې بدي کوي د یوې بدي جزا به درکوي خو که یوه نیکي کوي الله به لس نیکیو ثواب درکوي وهم لا یظلمون او په دوی به هیڅ ظلم نه کیږي قل اننی دا بیان تفصیلی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی او دا دلیل وحی دی او څلورم قسم دی د طریقو د تعلیم چې بیان د دین حقه دی په دې صورت کې هغه چې بیان شو دا صراط مستقیم دی دین قیم دی ملت ابراهیمی دی قل اننی تو ووایه یقینا زه هدانی رسولی یم ربی رب خپل الی صراط مستقیم لارې نیغې ته دینا قیما چې دین پوخ دی
ملت ابراهیم حنیفه ملت د ابراهیم علیه السلام دی چې کلک و په توحید باندې وما کان من المشرکین او نه و دی د مشرکانو نه قل ان الصلاة دا خلاصه د ملت ابراهیمی ده چې عبادات بدنی او مالی او ژوند تیرول مړه کېدل صرف د الله تعالی دپاره دي قل ته ووایه ان الصلاة یقینا لمونځ زما و نسکی او قربانی زما یعنی مالی عبادت زما و محیای ژوند زما و مماتی او مرگ زما لله رب العالمین خاص الله تعالی لره دی چې رب د ټول عالم دی لا شریک له نشته هیڅ برخې والا له د هغه شریک نه لري و بذالک امرتو او په دې سره حکم کړی شوی ماته و انا اول المسلمین او زه اول یم د توحید والاونه هر یو نبی په خپل امت کې اول مسلم وي او دا لفظ ویل خصوصیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او د امتی دپاره بغیر د قرآن لوستلو نه دا کلمه ویل نشته بلکې و انا اول المسلمین به وایي لکه چې بعضې روایاتو کې راغلي د قرآن په لوستلو کې قل اغیر الله ابغي ربا دا بله طریقه د تعلیم ده او جوابونه دي د درې سوالونو اول سوال سوا د الله تعالی نه بل هم مدبر او عالم کیدی شي نو جواب کیږي جواب دا دی چې الله تعالی رب مدبر د هر څیز دی نو بل مدبر ته ضرورت نشته دویم سوال که وویل شي چې په دې عقیده سره په انسان باندې ګناه نه راځي نو جواب وشه چې ولا تکسب کل نفس مراد د کسب نه کول د ګناه دی لکه شرک کول د الله تعالی سره چې هغه نه معاف کیږي بلکې ګناه د شرک به په مشرک باندې ضرور راځي دریم سوال که څوک ووایي چې د دې کار ګناه به زه اوچت کړم لیکن ته داسې کار وکړه جواب کیږي چې ولا تزر وازرة وزر اخرى قل اغیر الله ابغي ربا ته ورته ووایه آیا سوا د الله تعالی نه زه ولټوم بل رب وهو رب کل شیء او هغه رب د هر څیز دی ولا تکسب کل نفس او عمل نکوي هر یو نفس بد عمل الا علیها مگر ضرر په هغې باندې وي دریم جواب ولا تزر وازرة وزر اخرى او نشي پورته کولی یو ګنهګار پیټی د بل چا ثم الی ربکم بیا ستاسو رب ته مرجعکم ورګرځېدل ستاسو دي فینبئکم نو خبر به درکړي تاسو ته بما کنتم فیه تختلفون په هغه څه چې تاسو په هغې کې اختلاف کوو نور به واورو درنو اوریدونکو خو د یوې دمې نه وروسته درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ وهو الذي جعلكم خلائف الارض دا ترغیب د عمل کولو ته په احکامو د دې صورت باندې او اثبات د ربوبیت د الله تعالی دی کوم چې مخکې آیت کې ذکر شوی نو الله فرمایي خاص الله تعالی هغه ذات دی جعلکم خلائف الارض چې وی ګرځولی تاسو آباد د یو بل پسې په ځمکه کې سجستاني ویلی دي چې معنا د دې اوسیدونکي دي چې یو بل پسې نائبان وي او شربیني ویلی دي چې دا صفت دی د دې آخري امت ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی نو امت د هغه هم خلیفه دی د مخکې ټولو امتیانو یا مراد د دې خلفا په ځمکه کې د طرف د الله تعالی نه چې په هغې کې د ژوند تیرولو لپاره مناسب تصرفات کوي ورفع بعضکم او پورته کړي بعضې ستاسو فوق بعضن د پاسه د بعضو په درجو د علم او مال کې فوق بعضن درجات د پاسه د بعضو په درجو د علم او مال کې دا جواب د سوال دی چې هر کله هر یو کې وصف د خلیفه دی نو په کار ده چې په ټولو کې مساوات وي جواب وش حاصل د جواب دی چې دوی په تفاوت سره ګرځولی شي څوک عاقل څوک جاهل څوک مالدار څوک غریب څوک مالک څوک مملوک د پاره د ابتلا ستاسو او مقصد په ابتلا کې معرفت د توحید د الله تعالی دی او فرق کول دی په منځ د شکر کوونکي د دې نعمت او کفران کوونکي د دې نعمت کې لیبلوکم د دې دپاره چې ازمیښت وکړي په تاسو باندې فی ما آتاکم په هغه څه کې چې درکړي تاسو ته الله تعالی ان ربک یقینا ستا رب سریع العقاب زر عذاب ورکوونکی دی نه منونکو ته و انه لغفور رحیم او یقینا هغه دی بخونکی او رحم کوونکی منونکو ته اوس به راشو درنو اوریدونکو سر نه به تر پایه پورې ترجمه واورو وکذلک زین لکثیر من المشرکین دغسې ښایسته کړی دی ډیرو مشرکانو ته قتل اولادهم وجل د بچو خپلو شرکاؤهم محبت د شریکانو د دوی لیردوهم د دې دپاره چې هلاک کړي دوی ولیلبسو علیهم دینهم
او ګډ وډ کړي په دوی باندې دین د دوی ولو شاء الله ما فعلوه او که غوښتی الله تعالی نه به وی کړی دوی دا کار فذرهم وما یفترون نو پرېږده دوی سره د هغې نه چې څه دروغ جوړوي وقالو هذه انعام دوی وایي دا څاروي و حرس او فصل حجر منع دي لا یطعمها الا من نشاء نه بخوري دا مګر هغه څوک چې موږ وغواړو بزعمهم په ګمان د دوی کې و انعام حرمت ظهورها او څاروي چې حرام شوي دي شاګانې د هغوی دپاره د سورلي و انعام او څاروي دي لا یذکرون اسم الله علیها چې نه یادوي نوم د الله تعالی په هغې باندې افتراء علیه یوازې دروغ جوړول دي په الله تعالی باندې سیجزیهم زر دی سزا به ورکړي دوی ته بما کانو یفترون په سبب د هغې چې دوی څه دروغ جوړوي وقالوا ما في بطون هذه الانعام خالصة لذكورنا ومحرم على ازواجنا او دوی وایي هغه څه چې په ګېډو د دې څاروو کې دي چې هغه عبارت دي د پی او د بچو نه دا خالص دي نارینهو زموږ لره او حرام دي په ښځو زموږ باندې و ان یکن میتتا او کوي مردار بچی فهم فیه شرکاء نو دوی په هغې کې برابر شریک دي سیجزیهم وصفهم زر دی سزا به ورکړي دوی ته د غلط بیان د دوی انه حکیم علیم یقینا هغه حکمتونو والا دی پوه دی په هر چیز قد خسر الذین قتلوا اولادهم یقینا تاوانیان دي هغه کسان چې وژلي دي بچي خپل په کمعقلتیا سره صفحا بغیر علم په کمعقلتیا بغیر د پوهې او دلیل نه وحرموا ما رزقهم الله او حرام کړي دي هغه څه چې ورکړي حلال کړي الله تعالی دوی ته افتراء علی الله د وجه د دروغو جوړولو نه په الله تعالی باندې قد ضلوا وما كانوا مهتدین یقینا دوی گمراه دي او نه دي دوی هدایت والا وهو الذي انشأ جنات معروشات الله تعالی هغه ذات دی چې پیدا کړي دي باغونه معروشات چې غوړېدلي دي په مخ د ځمکه لکه خټکی خربوزه او هندوانه چې هغه ګنډنه لري وغیر معروشات او غیر معروشات چې هغه په ځمکه نه دي غوړېدلي بلکې په خپله ګنډې باندې ولاړ دي والنخل او کجورې وزرع او فصل مختلفا اکله چې مختلف دي میوې د هغه والزیتون او زیتون والرمان انار متشابها چې یو شان دي په پاڼو کې وغیر متشابه او نه دي یو شان په میوه کې کلو من ثمره خورئ د میوې د هغې نه اذا اسمره کله چې میوه وکړي وآتو حقه یوم حصاده او ورکوئ حق د الله تعالی په ورځ د شکولو د هغې کې ولا تصرفوا اسراف او زیاتی مه کوئ انه لا يحب المسرفین یقینا الله تعالی نه خوښوي زیاتی کوونکي او مشرکان ومن الانعام او پیدا کړي الله د څاروو نه حمولتن باروړونکي وفرشن او چیت او پست قد والا چې بار نشي وړی کلو مما رزقکم الله خورئ د هغې نه چې حلال کړي تاسو رله الله تعالی ولا تتبعوا خطوات الشیطان او تابعداري مه کوئ د قدمونو د شیطان انه لکم عدو مبین یقینا دی تاسو لره دشمن ښکاره دی تاسو لره ښکاره دشمن دی ثمانیة ازواج اته جوړې دي من الدأن اثنین د ګډو نه دوه یو ګډ یوه ګډه ومن المعز اثنین او د بیزو او د چیلو نه دوه یوه چیلی او بل پیس قل ذکرین تو اوایه آیا دا دوه نران حرمه الله حرام کړي امیل انسیین یا دوه ښځې الله حرامې کړي دي امشتملت علیه ارحام الانسیین او که هغه شی چې مشتمل دی په هغې باندې رحمونه د مایندو او د دې مایندو نبئونی خبر کړئ ما بعلم په دلیل سره ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یئ ومن الابل اثنین او د اوښانو نه دوه ومن البقر اثنین او د غواو نه دوه اوښ او اوښه غوا او غویه قل ذکرین تو ورته ووایه آیا دوه نران اوښ او غویه حرمه حرام کړی الله حرام کړي الله تعالی امیل انسین یا دوه ښځې چې هغه اوښه او غوا ده امشتملت علیه ارحام الانسین یا هغه شی چې مشتمل دی په هغې باندې بچهداني او رحم د مایندو ام کنتم شهداء یا وی تاسو حاضر اذ وصاکم الله بهذا کله چې حکم درکوو تاسو ته الله تعالی په دې سره فمن ازلم ممن افترا نو څوک ډېر لوی ظالم دی د هغه چا نه چې جوړوي علی الله کذبه په الله تعالی باندې دروغ لیضل الناس بغیر علم د دې دپاره چې ګمراه کړي خلکو لره بغیر د علم نه ان الله لا یهدي القوم الظالمین یقینا الله تعالی توفیق نه ورکوي قوم ظالمانو او عنادیانو ته
قل لا اجد فيما اوحي الی محرما ته ووایه نه مومم زه په هغې وحیه کې چې شوې ده ما ته حرام کړی شوی د هغه نه چې تاسو حرام ګڼئ على طاعم یطعمه په یو خوړونکي چې خوري هغې لره الا ان یکون میتة او دما مصفوحا او لحم خنزیر فانه رجس مګر چې وي مرداره یا وینه بیول شوې یا غوښه د خنزیر نو یقینا دا پلید دی او فسقا اوهل لغیر الله به یا وی یو څیز ویستونکی د ایمانه چې آواز شوی وي د نظر د غیر الله په هغې باندې فمن اضطر پس څوک چې ناچاره شو غیر باغ نو زیاتی کوونکی په بل باندې ولا عاد او نو ډیر خوړونکی فان ربک غفور رحیم نو یقینا رب ستا بخښنه کوونکی رحم کوونکی دی وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما او په هغو کسانو چې یهودیان دي حرام کړي دي موږ هر یو نوکونو والا څاروی لکه اوښه شترمرغ او بته او د غوایانو او د ګډو بیزونه حرام کړي دي موږ په دوی باندې وازګې د هغوی الا ما حملت ظهورهما مګر هغه وازده چې پورته کړي وي شاګانې د هغوی او الحوایا یا کلمو او مختلط بعزم یا هغه چې یو ځای وي د اډوکو سره ذالک جزیناهم ببغیهم دا بدله سزا ورکړه موږ دوی ته په سبب د ظلم د دوی و انا لصادقون او یقینا موږ خامخا رښتیني یو فان کذبوک فقل ربکم ذو رحمت واسعة پس که دوی دروغجن وایي تا ته نو ووایه چې رب ستاسو خاوند رحمت دی فراخه ولا یرد باسوه عن القوم المجرمین او نشي واپس کیدی عذاب د هغه د قوم مجرمانو نه سیقول الذین اشرکو خامخا وایي مشرکان لو شاء الله ما اشرکنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شیء که غوښتی الله تعالی نو شرک به نه وی کړی موږ او نه پلارانو زموږ او نه به حرام کړی وی موږ هیڅ څیز كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا باسنا دغسې نسبت د دروغو کړی و توحید ته هغو کسانو چې مخکې د دوی نه و تر دې چې وڅکه دوی عذاب زموږ قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا ته ورته ووایه آیا تاسو سره څه دلیل او علم شته نو راښکاره یې کړئ موږ ته ان تتبعون الا الظن نه کوئ تابعداري تاسو مګر د ګمان و ان انتم الا تخرسون او نه تاسو مګر په ټوک او اټکل باندې کارونه کوئ قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم اجمعین تو اوایا پس خاص الله تعالی را دلیل پوره دی پس که غوښتی الله تعالی خامخا هدایت به کړی و تاسو ټولو ته قل هلم شهداءكم الذين يشهدون ان الله حرم هذا تو اوایا راولی علما خپل هغه کسان چې بیان کړي چې بېشکه الله تعالی حرام کړي دي دا فان شهدوا فلا تشهد معهم نو که دوی بیان وکړه بې دلیله نو ته ملګرتیا مه کوه د دوی سره ولا تتبع اهواء الذين كذبوا بآیاتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون او مه تابع کیږه د خواهشاتو د هغو کسانو چې دروغجن ګڼي آیتونه زموږ او هغه کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې او دوی د خپل رب سره نور خلک برابر ګڼي قل تعالوا ته ورته ووایه راشئ اتلو ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا چې بیان کړم هغه شی چې حرام کړی دی رب ستاسو په تاسو باندې چې شریک مه ګڼئ د هغه سره هیڅ شی او د مور و پلار سره نیکي کوئ ولا تقتلوا اولادکم من املاق او مه وژنئ بچي خپل د وجې د ولږې نه نحنو نرزقکم و ایاهم موږ رزق درکو تاسو او دوی ته ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن او مه نږدې کیږئ بدوکارو ته هغه چې ښکاره وي د دې نه او هغه چې پټ وي ولا تقتلوا نفس التي حرم الله الا بالحق او مه وژنئ نفس هغه نفس چې حرام کړی الله تعالی مگر په حق او جرم شرعي سره ذالکم وصاکم به لعلکم تعقلون دا پوه حکم درکوي تاسو ته په دې سره د دې دپاره چې د عقل نه کار واخلئ ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتي هي احسن او مه نږدې کیږئ مال د یتیم ته مګر په هغې طریقې سره چې ښایسته وي او ساتنه کوئ د مال د یتیم حتی یبلغ اشده تر دې چې ورسیږي ځواني خپلې ته و اوفو الکیل والمیزان او پوره کوئ پیمانه او تل او تول کوئ بالقسط په انصاف سره لا نکلف نفسا الا وسعها تکلیف نور کو مونږ هیڅ یو تن ته مګر په قدر د وس د هغه و اذا قلتم فعدلوا او کله چې وینا کوئ نو انصاف کوئ ولو کان ذا قربه اگر که وینا کړي شوي خپلوان ستاسو وبعهد الله اوفو او لوز د الله تعالی پوره کوئ ذلکم وصاکم به لعلکم تذکرون دا حکم درکوي تاسو ته په دې سره د دې دپاره چې تاسو یاد وساتئ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله
او پوه شئ چې دا قرآن لاره زما ده برابره نو تابعداري کوئ د ده او مه تابع کیږئ د نورو لارو پس ګډوډ به کړي تاسو د لارې د هغه نه ذلکم وصاکم به لعلکم تتقون دا حکم درکوي تاسو ته په دې سره د دې دپاره چې متقیان شئ ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون بیا دا هم واورئ چې ورکړی موږ موسی علیه الصلاة والسلام ته کتاب مخکې د قرآن نه دپاره د پوره کولو د نعمت په هغه چا چې نیک عمله دی او تفصیل د هر ضروري خبرې د دین او هدایت دی رحمت دی د دې دپاره چې دوی په ملاقات د رب خپل ایمان ولري وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون او دا کتاب نازل کړی دی موږ برکت والا دی نو تابعداري کوئ د ده او ویرېږئ د دې دپاره چې په تاسو رحم وکړی شي ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وان كنا عن دراستهم لغافلين او د دې دپاره چې ونه وایئ چې یقینا نازل کړي شوي دي کتابونه په دوو ډلو باندې زموږ نه مخکې او یقینا موږ د لوستلو د دې نه یو بې خبره او تقولو لو انا انزل علینا الکتاب لکنا اهدا منهم یا دا ونه وایئ چې نازل کړی شوی وی په موږ باندې کتاب لکنا اهدا منهم خامخا وای به موږ ښه لارموندونکي د دوی نه فقد جاءکم بینة من ربکم وهدى ورحمة پس یقینا راغلی د تاسو ته واضح بیان د طرف د رب ستاسو نه او هدایت و رحمت فمن ازلم ممن کذب بآیات الله وصدف عنها سنجزي الذین یصدفون عن آیاتنا سوء العذاب بما كانوا یصدفون پس څوک ډېر لوی ظالم دی د هغه چا نه چې دروغجن ګڼي آیتونه د الله تعالی او مخ ګرځوي د هغې نه زر دی سزا به ورکړو هغو کسانو ته چې مخ ګرځوي د آیتونو زموږ نه بد عذاب په سبب د دې چې دوی مخ ګرځوي هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائکة نکوي انتظار دوی مګر د دې چې راشي دوی ته ملائک د مرګ عذاب او یأتی بعضو آیات ربک یا راشي بعضې نښې د عذاب د رب ستا یوم یأتی بعضو آیات ربک په کومه ورځ چې راشي بعضې نښې د عذاب د رب ستا لا ينفع نفسا ایمانها نفع به نه ورکوي هیڅ نفس ته ایمان راوړل د هغه لم تکن آمنت من قبلو چې نوي راوړی ایمان مخکې د دې نه او کسبت فی ایمانها خیره یا نوي کړی په حال د ایمان کې نیکي قل انتظروا انا منتظرون تو ورته ووایه انتظار کوئ موږ هم انتظار کوونکي یو ان الذین فرقوا دینهم وکانوا شیعا لست منهم فی شیء یقینا هغه کسان چې توکړې کړی د دین خپل او دوی ډلې وې مختلفې نه یې ته د دوی سره په هیڅ تعلق لرلو کې انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون یقینا معامله د دوی الله تعالی ته سپارل شوې ده بیا به خبر ورکړي دوی لره په هغو کارونو چې دوی یې کوي من جاء بالحسنة فله 10 امثالها چا چې راتلل وکړه په نیک عمل سره نو ده لره 10 چنده ثواب د هغې دی ومن جاء بسیئة او چا چې راتلل وکړه په بد عمل سره فلا یجزا نو سزا به نه ورکول کیږي الا مثلها مګر د هغې په شان وهم لا یظلمون او په دوی به هیڅ ظلم نه کیږي قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم تو اوای یقینا زه رسولی م خپل لارې نیغې ته دینا قیما دین پوخ دی ملت ابراهیم حنیفه ملت د ابراهیم علیه السلام دی چې کلک په توحید باندې وما کان من المشرکین او نه دی د مشرکانو نه قل ان صلاتي ونسکي ومحیای ومماتي لله رب العالمین تو اوای یقینا مونځ زما او قربانی زما ژوند زما مرګ زما خاص الله تعالی لره دی چې رب د ټول عالم دی لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین نشته هیڅ برخې والا د هغه او په دې سره حکم کړی شوی ماته او زه اول یم د توحید والاونه قل اغیر الله ابغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس الا عليها ولا تزر وازره وزر اخرى تو ورته ووایه آیا سوا د الله تعالی نه زه ولټوم بل رب او هغه رب د هر څیز دی او عمل نه کوي هر یو نفس بد عمل مګر ضرر به په هغه باندې وي او نشي پورته کولی یو ګنهګار پیټی د بل چا ثم الی ربکم مرجعکم بیا ستاسو رب ته ورګرځېدل ستاسو دي فینبئکم نو خبر به درکړي تاسو ته بما په هغه څه کنتم فیه تختلفون چې تاسو په هغې کې اختلاف کوو وهو الذي او خاص الله تعالی هغه ذات دی جعلکم خلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات چې وګرځولې تاسو آباد یو بل پسې په ځمکه کې او پورته کړي بعضې ستاسو د پاسه د بعضو په درجو د علم او مال کې لیبلوکم فیما آتاکم د دې دپاره چې ازمیښ وکړي په تاسو باندې په هغه څه کې چې درکړي دي تاسو ته ان ربک سریع العقاب و انه لغفور رحیم یقینا ستا رب زر عذاب ورکوونکی دی نه منونکو ته او یقینا هغه بخښونکی او رحم کوونکی دی نو درنو اورېدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم پاتې ژوندم نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوسئ